By the name of Allah, who is the most merciful and the most compassionate, who is the King of Kings and who is the Creator of the creatures. So once again, welcome back. And I hope everyone will be fine and safe and sound. So today we are going to study Grade 12 English book, Unit 9, Lesson 2 and 3, Part number 1, on pages 108 and 112. د لوی څښتن تعالی په نامه څوک چې بخښونکی او پوره رحم لرونکی دی. ګرانو زده کوونکو یو ځل بیا ښه راغلاست. په دې هیله چې تاسې به ټول روغ او جوړ واوسئ. نن ورځ موږ تاسو د 12م ټولګي د انګلیسي د مضمون د 9م څپرکي 2م او 3م درسونو لومړۍ برخه د کتاب په 110 او 112 صفحو کې به انشاءالله چې ولولو. نو مخکې له دې چې موږ تاسو خپل نوی درس پیل کړو، لومړی زه غواړم چې تاسو ته په تیر لوست باندې یو بیا ځلې تکرار وکړم چې په تیر لوست کې موږ تاسو څه لوستلي وو. In the previous lesson, we have studied two sections, Introduction to Unit 9 and Discussion. په تیر لوست کې موږ تاسو دوه موضوعات لوستلي وو چې لومړی Introduction to Unit 9 وو. په د 9م څپرکي سره یو څه معرفت وو چې موږ تاسو په 9م څپرکي کې کوم موضوعات لولو. د دې ترڅنګ موږ تاسو ډسکشن درلود. ډسکشن څه وو؟ یو بحث وو چې یو څو سوال وو، موږ تاسو هغه تر بحث لاندې راوړو او هغه پوښتنې د څه شي په اړه وي او د چا په اړه وي، هغه د غازي امان الله خان په اړه وي. نو مخکې له دې چې موږ تاسو خپل نوی درس پیل کړو، لومړی زه غواړم چې تاسو باید خپلې کورنۍ دندې راواخلئ او د میز پر سر یې کېږدئ. که هېر کړي مو نه وي، ما تاسو ته ویلي وو چې تاسو باید د غازي امان الله خان په اړه یو مقاله ولیکئ. نو اوس مو تاسو کورنۍ دنده راواخلئ. آفرین بلال، کورنۍ دنده راواخله. آفرین. ښه، نو مخکې له دې چې موږ تاسو خپل نوی درس پیل کړو، که چېرته تاسو د تیر درس په اړه کومه ستونزه یا پوښتنه لرئ، نو کولی شئ له ما څخه یې پوښتنه وکړئ. آیا کومه ستونزه، کومه پوښتنه شته؟ نه استاده. نشته؟ ښه، ډېر ښه. نو راباسو خپل نوی درس ته. برای حمایت از ما چینل بیگم اکادمی را سابسکرایب کنید و سپس زنگوله را فشار دهید تا به تمام ویدیوهای درسی ما دسترسی داشته باشید و از آنها مستفید شوید. In today's lesson, we will study two sections. په نن ورځې درس کې به موږ تاسو دوه برخې ولولو. First, conversation practice, then grammar. لومړی موږ تاسو به یو محاوره ولولو او محاوره به تمرین کړو او د دې ترڅنګ موږ تاسو به یو د ګرامر موضوع هم ولولو. نو راځئ خپل درس په پیل کړو. Conversation practice. Practice the conversation in column A below. و دغه لاندې A کالم کې باید تاسې دغه محاوره تمرین کړئ. Teacher استاد وایي Has anybody seen the tomb of King Ghazi Amanullah Khan in Jalalabad? Pupil says, a student, yes I have. Teacher, good. What did you like the best about it? Pupil says, the Amir Shahid Garden, I think. Teacher says, do you know anything about the king's character? Pupil says, yes, something. Teacher says, okay, can you tell me the class about him? Pupil or the student says, well, he loved a lot to develop education and he was very fond of his brave nation. لکه څنګه چې تاسو ګورئ په لاندې د A په برخه کې موږ تاسو یو محاوره لرو چې دغه محاوره د استاد او د شاګرد ترمنځ ترسره شوې ده. نو تاسو به دغه محاوره پریکټس کړئ او د خپل همټولګیوال سره ولولئ او وګورئ که په کوم ځای کې تاسو ستونزه لرئ یا په معنا نه پوهیږئ، نو زه به تاسو ته معنا هم کړم او دلته بیا ځل به تاسو ته تشریح کړم. آیا کومه ستونزه شته؟ نه استاده. نشته؟ ښه، ډېر ښه، آفرین. نو مخکې ځو. Part 2. Make more conversations, but this time use the words in columns B and C. Look at column B. The cotton factory in Jalalabad. Part B. The cotton factory in Helmand. Working laborers. The story of cotton. Look at part C. The Polytechnic University in Kabul. Studying students, the story of Polytechnic University.
and etc. ګورئ موږ تاسو ته دوه کلمه بیا راکړي دي د بی برخه او د سی برخه. نو تاسو به داسې وکړئ چې تاسو د بی برخې او سی برخې ځینې معلومات راکړي، ځینې فریزز راکړي ناتکمیله جملې دي. تاسو به دغه فریزز یا دغه ناتکمیله جملې په محاوره او یا په کنورسیشن کې به وکاروئ. تاسو وګورئ دا پورته کنورسیشن چې د استاد او د شاګرد ترمنځ ترسره شوی وو، نو هغه محاورې ته به تاسو ګورئ او د دغه لاندې راکړل شوي معلوماتو څخه به تاسو یو محاوره جوړه کړئ. نو د خپل هم ټولګیوال سره تاسو باید کار وکړئ او یو محاوره باید جوړه کړئ او وروسته به یې تمرین کړو. نو راځو خپل ګرامر درس. Revising the simple past tense. Look at the following verbs which are in simple past tense form. For example, went, did, like, were, did find out, loved, was found of, did learn, read, performed, held and met. راځو په تیره ساده زمانه باندې به یو تکرار وکړو. که تاسو هیر کړی نه وي، په تیر لوستونو کې موږ تاسو تیره زمانه لوستلې ده. Look at the following verbs which are in simple past tense form. وایي دا لاندې فعلونو ته وګورئ کوم چې په ماضي حالت کې دي. مثلا went موږ تاسو لوستي یو د went کلمه. موږ تاسو لوستي یو د went کلمه. went کلمه یا د went لغت دا د go past حالت دی یا هم ماضي حالت دی، تیر حالت دی. په ساده حالت کې موږ تاسو go وایو په معنا د تلل، او په تیر حالت کې موږ تاسو باید څه وایو went. بل مثلا did like موږ تاسو لوستو چې په تیره ساده زمانه کې د did مرسندویه فعل څخه به کار اخلو چې موږ تاسو ته تیره ساده زمانه وښایي. همدارنګه were هم دا د to be verb دوهم حالت دی، د are په ځای are لومړی حالت دی او دوهم حالت څه دی were دی. د دې ترڅنګ بل وګورئ did find out. ګورئ همدارنګه موږ تاسو لوستي یو چې په پښتنو کې په ساده تیر زمانه کې باید د did توري څخه یا د did کلمې څخه باید موږ تاسو استفاده وکړو. بل loved ګورئ loved دا د فعل دوهم حالت دی. لومړی حالت کې موږ تاسو لوستي یو love مینه درلودل، په دوهم حالت کې څه وایو loved ایډي به ورته اضافه کړو. بل ته وګورئ was دا هم څه دی د فعل دوهم حالت دی. د کوم فعل د to be verb موږ تاسو to be verb لوستلی یو is او am. د is او am دوهم حالت څه دی was دی. بل ته راځو was fond of. next did learn, read. ګورئ موږ تاسو د read لغت په ساده حالت کې لوستلی په ساده حالت کې موږ تاسو read وایو، مګر په تیر حالت کې باید read تلفظ شي. یعنی په تیر حالت کې موږ تاسو read نشو لوستلی، اگر چې سپیلنګ یو شان دی مګر فرق په تلفظ کې دی. په ساده حالت کې موږ تاسو read وایو، مګر په تیر حالت کې موږ تاسو read وایو. performed دا هم تیر حالت دی. په ساده حالت کې موږ تاسو perform وایو، مګر په تیر حالت کې موږ تاسو performed وایو. held موږ تاسو د held لغت لوستی دی چې په ساده حالت کې باید موږ تاسو hold وایو او په تیر حالت کې څه وایو held. hold په معنا د نیول. او آخر څه دی met موږ تاسو لوستی یو د meet لغت چې meet معنا ملاقات کول او په دوهم حالت کې به څه وایو met وایو. دا ځینې لغتونه چې موږ تاسو په تیر حالت کې لوستلی چې دغه باید موږ تاسو په تیره زمانه کې استعمال کړو. مخکې ځو while plus the past continuous tense. نو راځو تیرې جاري زمانې ته چې څنګه وکولای شو د تیرې جاري زمانې سره موږ تاسو د while کلمه استعمال کړو. You have seen the past continuous tense before. Kabul University was graduating thousands of students before 1984. By 2001, Afghanistan was serving several domestic destinations. So let's move on. مخکې Now, look at this sentence. دې جملې ته وګورئ. While I was visiting a friend in Jalalabad, I went to Amir Shahid Garden. ګورئ لومړی جمله په تیره جاري زمانه کې ده. While I was visiting کله چې ما ملاقات کوو یا مې کته څه مې کته خپل ملګری a friend په کوم ځای کې په جلال آباد کې. I went to Amir Shahid Garden. نو بیا زه چیرته لاړم د شهید امیر باغ ته ولاړم. The verb was visiting is in the past continuous tense.
It is used here in a while clause. Note the verb in the other clause. While I was visiting a friend in Jalalabad, I went to Amir Shahid Garden. Now, first we have while, plus after while we have past continuous tense, plus at the end we have simple past tense. We use this to show that the pupil went to the garden in the past and the visiting began before the garden and continued after it. The verb was visiting is in the past continuous tense. The was visiting فعل دا په تیره جاری زمانه کې ده. It is used here in a while clause او په while clause کې استفاده شوه ده. دې څخه مخکې موږ تاسو while وویلې. Note the verb in the other clauses. لاندې راځو. While I was visiting a friend in Jalalabad, I went to Amir Shahid Garden. لومړی while مو ویلې او د while څخه وروسته موږ تاسو تیره جاری زمانه باید استفاده کړو. د هغه څخه وروسته ګورئ په آخر کې موږ تاسو simple past tense استفاده کړه. د دې جملې هدف څه دی؟ We use this to show that the people went to the garden in the past. موږ وایو چې دغه شاګرد باغ ته په تیر وخت کې تللی و. And the visiting began before the garden and continued after it. او د هغه کتنه مخکې له دې چې باغ ته ولاړ شي هغه د خپل ملګري سره ملاقات شروع کړ او د هغه څخه وروسته یې هم ملاقات کوو. I was visiting my friend. Now ګورئ تیر حالت کې I was visiting my friend. ما خپل ملګري سره ملاقات کوو. د دې ملاقات په جریان کې موږ بیا چېرته لاړلو؟ زه بیا ولاړم باغ ته. I went to the garden. نو اوس حالت کې کوم عمل نشته. دغه دواړه عمله په تیر وخت کې واقع شوي وو او په تیر وخت کې ختم شوي وو. Here is another example. یو بل مثال ده. While the king was starting his speech, he recited a verse from the Holy Quran. نو لومړی ګورئ while راغی او د while څخه تیره جاري زمانه راغله. همدارنګه دوهمه جمله باید په simple past tense او یا هم په تیره زمانه کې واوسیږي. مثلا زه وایم While I was teaching, he came to class. نو لومړی ګورئ تاسو ما while استفاده کړ او د while څخه مې وروسته تیره جاري زمانه استفاده کړله او د تیرې جاري زمانې څخه وروسته ما تاسو ته د simple past tense یا ساده تیره زمانه استفاده کړله. نو راوسو موږ تاسو په خپل درس راټول کړو چې نن ورځ موږ تاسو څه ولوستل. In today's lesson, we have studied 2 sections. Conversation practice and grammar. په نن ورځ درس کې موږ تاسو دوه برخې ولوستلې چې لومړی محاوره وه او دوهم هم ګرامر و. موږ تاسو محاوره د استاد او د شاګرد ترمنځ ولوستله. د دې ترڅنګ موږ تاسو یو د ګرامر موضوع ولوستله چې څنګه وکولای شو while the past continuous tense یا هم تیرې جاري زمانې سره استعمال کړو. نو اوس به راسو تاسو ته به مو خپله کورنۍ دنده وسپارم. Make more conversations and use the words in columns B and C. ګورئ لکه څنګه چې مخکې هم ما تاسو ته یادونه وکړه په بی برخه کې او سی برخه کې موږ تاسو ته یو څه معلومات راکړي یو څه ناتکمیلي جملې راکړي دي. تاسو باید هغه جملې په خپل محاوره کې وکاروئ. کوشش وکړئ چې دغه جملو څخه دغه ناتکمیلو جملو څخه تاسو تکمیلي جملې جوړې کړئ. نو لاندې تاسو کولی شئ دغه معلومات ولولئ او وروسته د لوستلو څخه تاسو باید ورباندې محاوره جوړه کړئ او د محاورې جوړولو څخه وروسته باید تاسو هغه تمرین کړئ. نو وقت راغی چې باید خدای پامانی وکړو. So wish you all the best. Have a nice time. قبل از آغاز درس بعدی وقفه کوتاه میگیریم.